کلپ کلپ مبارک یو غزل دی او سر سے بدل دی خلک زکه پسې جاړما زد یار د کلی هغه خړ کورونه غواړما څومره ښکلي ښکلي بیا د خټو دیوالونه وو چاپیره په سحر به د تورانو اوازونه وو نو سیرې ګریوان زه ته په ارمان ارمان کې لاړما زه د یار د کلي هغه خړ کورونه غواړما ګودر نشته خلک هغه حجرې ورانې شوې مینه مینه نشته د جمدون خبرې ګرانې شوې نو اوس به د زړګي کډه بل طرف ته نغاړما زه د یار د کلي هغه خړ کورونه غواړم اوس یو غزل واورئ ګل غرور مه کوه مینه چې بورا کې نه وې ګل غرور مه کوه مینه چې بورا کې نه وې دومره صفت به دې بیا خور په دې دنیا کې نه وې او پیغلو که ته په خپل اوربل کې ګرځولی نه وې تاثیر د حسن به دې دومره په ښکلا کې نه وې لکه زوزانو به اوښانو په سارا خوړلې په تور بلبل چرته یاد کړی په جړه کې نه وې آخر به پاڼې پاڼې پروت وې ته د پښو د لاندې د محبت کشش که وګوره په تا کې نه وې او په توره شپه کې که دا ستا د مخ شغلې ختلې زګل فراز به بیا درغلی په رڼا کې نه وې دا یو نظم دی د دې پېښور په باره کې چې ما ډېر کلونه مخکې لیکلی دی نو دا واورئ منم چې دا د سرو ګلونو خار دی په مازیګر د دیدنونو خار دی ډېر مې مردانه او اشنغر یادېږي دنیا کې ښکلی پېښور یادېږي خار د کواټ که څومره ښکلی خار دی په دې کې ښه ښکلي یاران شته دی دا خو په ټولو نازولی خار دی دې کې د مینې پتنګان شته دی د ټانګ بازار که سوزېدلی خار دی د پښتنو پکې نشان شته دی زما په زړه کې چې کور جوړ کړی ما ته د بنو مازیګر یادېږي دنیا کې ښکلی پېښور یادېږي ریبار چې مې د یاره سلامونه وړي راوړي ریبار چې مې د یاره سلامونه وړي راوړي نشته خوشحالي پکې غمونه وړي راوړي او د زړه بلبل مې ګرځي ستا د مینې په چمن کې د حسن خاوندان ورته دامونه وړي راوړي زه ورته په ګوټ کې ګوره وږی تږی ناست یم ساقي د میخانې نه ډک جامونه وړي راوړي نو سر د ګل فراز ستي داغې چا نظار شه چې څوک ورته د یاره جوابونه وړي راوړي بېګا مالی د خوبونه آشنا ګډ وډ چې تالاش و سرو ګلونه آشنا ګډ وډ نو زه یارم خو ساقي په ما غلط شو زه یارم خو ساقي په ما غلط شو د خو راوړلو جامونه آشنا ګډ وډ نو د دې خلکو سره نور په لاره نه ځم دوی خو اخلي قدمونه آشنا ګډ وډ او یو کتاب دی چې زمونږ پې عمل دی ملا راوړو کتابونه آشنا ګډ وډ نو زمانې وله په مخ سپېړه ورکړه نن ستي شعر لیکي شعرونه آشنا یو عاشق پرې خبردار نه دی هر یو عاشق پرې خبردار نه دی زړه ورکول ساسان کار نه دی لکه منصور په سر د دار چې نشي هغه عاشقو کې بیا شمار نه دی مینه به وپېژنې پویه به شي کاڼی په سر دې لا ګزار نه دی آخر به وسوځي لمبه به کې ځان پتنګ د شمې نه قلار نه دی ستي یوازې بس په تا عاشق دی د نورو مینو طلبګار نه دی